نزلت احد وسببه عصیان الامیر وسببه عصیان الامیر سبب داغی سو دخپل امیر نا فرمانی و اگر روانہ دخا مالانہ دا ذکر کرے اس براش انشاءاللہ. وفیہ ترغیب الى مخالفت الکفار و اطاعت النبی علیہ الصلات والسلام پدی کی ترغیب دی مخالفت دو کفار تا اور اطاعت دا نبی علیہ الصلات والسلام تا. یا ایھا الذین آمنوا اے مؤمنان ان تطیعوا الذین کفروا فجنگ احد کی دو مسلمانان زڑو نماز کافران و منافقان تا موقع ملو شویا ورتوی کو پہا قبان دے وے نو شکست بدر تن ملاوی پرے دے مڑا دا مذہب دا دین دی تو لکے تنبیہ مؤمنین یا ایھا الذین آمنوا اے مؤمنان ان تطیعوا الذین کفروا کو تاسو تابیداری کوے الذین کفروا دا آغا کفار و دا منافقانو چاگوی کفر کردی دی یردوکم علا آقابکم دی با اگردی تاسو لرا علا آقابکم پا پندو دستاسو فتن قلبو خاسرین فتن قلبو نتاسو با وڑے خاسرین خو پدی خال کے جتاوانیان بی پی دنیا والا آخرت پا دنیا آخرت کی اللہ سوی دا دشمن تابیداری مکوا دا دشمن تابیداری کو دیوکڑا یا نلوی تاوان تبرسی او زمون دشمنان دل تراسی منگر پدشات را ٹوپک گرزو بل اللہ مولاکم بلکہ اللہ جل جلالہ مولاکم ناصرکم امداد کر دستاسو دے و خیر الناصرین او دقا اللہ پاک بہترین دا نصرت کون کن دے بہترین دا چانے دے لکا دا نصرت کون کن چکل دا رسول اللہ مبارک دا شہادت خبر خورش و افواہ خورش ابو سفیان آواز لگو افی القوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم فقوم کی رسول اللہ مبارک شتا دری کرتوی صلاح سمر را رسول اللہ مبارک اور صحابتوں فرمائے جواب مورک بے اعلان کو افی القوم ابن ابی قحافہ ابن ابی قحافہ شتا بے دری کرتو بیوی افی القوم ابن الخطاب تخطاب بچیشتا دی حضرت عمر رضی اللہ تو فرمائی اگے یاد ہو دیو جواب ورنک ابو سفیان غاڑے روکا گلے آٹم کے وہ کافر اما ہا اولائی قد قتلو دا ٹول مرشو قتل مرشو حضور مبارک حضرت عمر سے بتوی بھی جواب بلا ورکے حضرت عمر سے برتوی ان اللذین آدتتهم احیاؤن دا تاجی کم پشمرل دا ٹول جوندی ابو سفیان ددوی دا غسکول دا پاروی اعلو حبل اعلو حبل حبل زندہ باد اعلو رسول اللہ مبارک حضرت عمر سے توی جواب بلورک حضرت عمر سے برتوی اللہ اعلا و اجل اللہ لوی دی حبل لوی نی دی اللہ لوی ابو سفیان وی لنا عزا ولا عزا لکم زمون دا پار عزا دوستا دا پار عزا مزا نشتے حضرت عمر سے برت فرمائی اللہ مولانا ولا مولا لکم اللہ زمون گا دوست اللہ زمون گا امدادگر ولا مولا لکم ستاس مولا امدادگر نشتے سنلقی فی قلوب الذین کفر الرعب اللہ نصرت بیان کو اس اللہ پاک بیان دے ثبات کی دے ثبات صحابہ کرام مضبوطی دا اللہ پاک اور رسول اللہ مبارک یو صحابی ولی دا اگر صحابی نم چکندی مفسری نورا نقل کردی دی کعب ابن مالک رسول اللہ مبارک لان دیو زیکی ناس تو کعب ابن مالک ولی دا چی ولی دا فوراً آواز لگو چی رسول اللہ مبارک جوندی دی پیغمبر مبارک مبدق قٹم کی آواز لگو الی عباد اللہ الی عباد اللہ ما طرف تراشے ما طرف تراشے پینزیش دیر صحابہ کرام در رسول اللہ مبارک خوالہ رسید اور بے یو مضبوط حملہ اکڑے پاغیسر اللہ پاک تمام کافران پشاو باندھو گرزول نوز پتیخ تو شو کافران چکلہ کافران پسو باندھو شو پتیخ تو باندھو شو اور یا مقام تو رسید الحمراء الاسد مقام تدیو رسید یک دماغ اٹم کی لگا سیوا آشت ابو سفیان مردویر خبی خوندی خان طول زخمیان
پوینو کی لت پتو امنگ تیرا تیخ تو کڑے زی چی دوبارہ پہ ورشو چدا وینے دے ملگرو تو کڑ کنا نہ یو ملگرم پشا باندھی نو گوری. اللہ پاک فرمائی پدا گٹم کی جدوی دوبارہ پتا سورا نہ لل ما ددی پزرن کی روپ واچو ما ددی پزرن کی سو واچو سنلقی فی قلوب الذین کفروا الربیا زرد چمنگ بہ غرد فی قلوب الذین پزرن داخل کو کہ کفرو چ کفر کڑے دے الروب ویرا دا اللہ پاک یرا ول غرد بما اشرکوا بالله سبب ددی چدوی شریک کرزول دا اللہ سرما اغا آلہا لم ينزل به سلطانا چ اللہ نہ دے نازل کرے به مان بسکو بے اشراکہا داغ پر شریک کرزول بان سلطان سو حجت اللہ پاک نہ دے نازل کرے ومأواهم النار مبتدا و خبردوان اللہ پاک معرفت ذکر کرے دے صرف و صرف ددوی ٹھکانہ انار اور دا و بئس مثوى الظالمین او بد ٹھکانہ دا ظالمانو دا ولقد صدقكم الله وعده استحسنهم باذن دا شبہ دا چہ صحابہ کرام پڑھون کرال چمن په حق باندې نو ولې مونږ ته شکست ملوش. الله پاک جواب بلور کئ ما هو تاسو له فتح در کړي وا کو تاسو مورچا ولې پرې خو دا تاسو مورچا زما د محبوب خبر ولې غرزول ولقد صدقكم الله وعده استحسنهم باذن خاما پتہ کې سر رشتو نکڑے و تاسو تا اللہ پاک پلوا دا استحسونہم بی اذنہی کل چی تاسو وجل دا کافران بی اذنہی پہ اجازت در رب ذل جلال تتحسونہم مانا تفسیر روح المانی کی تقتلونہم کل چی تاسو وجل دوی تعبیر تینا اللہ پاک پا حس سروالے ہو روح المانی وی کثیر ما یستعمل الحس دیر کرتا استعمالی کی لفظ دا حس بالقتل على سبيل الاستئصال بالقتل على سبيل الاستئصال چ قتل کے او پتریقی د بیخ کندے کے بنیاد ولا ختم ہے پتا سوقی په بنیاد شروع کړي او بنیاد هم ختم او د بی اذنہی نه ناشنا مان کړي دے روح المانی وی د بی اذنہی مان سدا بی تیسیره و توفیقه اللہ در تدا قتل آسان کرو اللہ دل توفیق در کرو بی اذنہی معنی سے کرے دا بی تیسیری و توفیقی اس تو حصو نہم مانا بعد مفسرین سکی تو بطلو نہ حصو تاسو باطلو لددوی حواس حتی اذا فشلتم حتی کہ چکل تاسو بزدل شوے دا مانا مفسرینو کرے دا صحابہ متعلق دا لہٰذا دا ادب لہجے بے استعمال ہو بیان القرآن کے حضرت تامی سے چکم مانا کرے دا اڈیر مہذب دا دا ادب نٹک دا حتی اذا فشلتم حتی کہ چکل تاسو پخپل رائے کی کمزور شوئے پخپل رائے کس شوئے کمزور شوئے. عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ اور پنزوس کسان والا رسول اللہ مبارک ورکڑو پدے غنڈے بناس دیے چ ار سنگ حالات لاند بنرا کزی حتی کہ کومنگ او وجلی شو مارغان را دی او زمون سرمن خوری زمون غوخی خوری ام بم لاند نرا کزی اج کل پشورو کہ اللہ پاک فتح ور کرے بس مل کرو چ کم دے اصرار شورو کیا پی رسول اللہ مبارک چ دا کم وینا کرے دا تر دا حد پورے ویا چ تر سو پورے فتح لانی ملو شوی کافرانو ته شکست دا دی ور کافرانو ته شکست ملو منډي وخ منډي راځه چې موږ مور پسې شو اميري لشکر بار بار من خو اوي من نو دول صحابه کرام بس پات شو سو راځه خبر کو حتا اذا فشلتم الله پاک فرمای حتا کې جتا سو پخپل رائے کې پخپل سه شو یا وتنازعتم فی الامر واختلفتم فی الامر او تاسو اختلاف کو فی الامر فی امر النبی علیہ الصلوۃ والسلام پا امر دا پیغمبر کم اختلاف کو وعصیتم تاسو نافرمانی اکڑا من بعد ما اراکم ما تحبون پس دا غنا اراکم چا اللہ اخود تاسو تا ما اغا غلبا تحبون جی تاسو سرمی نساتلا دا صریح نسب مقابلہ کے با اجتحاد نکے کرنا دا صریح نسب مقابلہ کے با دوی دا صریح نسب مقابلہ کے سوک نزکتنا اللہ تعبیر پر عصیان سروک وعصیت
تا سنا فرمانی وکړه د رسول الله مبارک صریح نص وو چې نه برا کوزیږي او بیا هم تاسو خپل اجتهاد وکړو. منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الاخره. بعضې د ستاسو نه هغه دي چې هغوی یرید الدنیا اراده د دنیا لري و منکم من یرید الاخره. ځینې په تاسو کې هغه دي چې هغوی اراده د آخرت لري، صرف اراده د آخرت لري. صحابه کرام فقط اراده کړو، محبت ګورې نه دی کړی. اشرف التفاسیر کی حضرت تانوی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی، ډیر عجیب وضاحت کړې، اراده د دنیا مطلقاً مضموم نه ده. اراده په دوه قسمه باندې ده، اراده د دنیا په دوه قسمه باندې. اراده د دنیا کې لید دنیا او اراده د دنیا کې لیل آخرت. اراده د دنیا په څو قسمه باندې ده؟ اراده د دنیا لید دنیا او اراده د دنیا لیل آخرت. اراده د دنیا د پاره د دنیا دا مضموم ده، او اراده د دنیا کې خو لیل آخرت دا مضموم نه ده، دا محمود ده. او یو عجیبه خشته واقعه را نقل کړي، علامه جامی صاحب د عبید الله احرار نه بیعت کی د بیعت د پاره لاړ. چا چې شر جامی لیکلی د چا نه بیعت کی؟ عبید الله احرار صاحب مړه چې لاړو، نو هلته چې کوم دی د دنیا اسونه دی یو ډېر ټیسټه پاسټه دی، بدځونه شو چې صوفی سړی خو به د خدای تعالی اصبر کی، د خدای تعالی فقیر به وي، او دلته خو بوره چې کوم دی خانی ده، مال دولت دی. بس دغه ځای نه واپس شو خپل ځای ته راغی. خو عبید الله احرار صاحب دا سړی ولیده، مولانا جامی صاحب یې ولیده چې رادن نه شو، بیا ووت لاړ خپل ځای ته. بس مولانا جامی صاحب او مزل یې کړو، نو بس تړ وړ تړ پرېوت. تانی صاحب وی چې پرېوت، مولانا جامی صاحب یې خوب نه، میدان د محشر دی، په ما باندې د چا پیسې پرتی دی، وزې دي مرې کې نیولې مچ مال به خپلې پیسې راکړي، نو ما سره خو روپیه نه، میدان د محشر، په میدان د محشر کې چا سره پیسې نه. زه ورته چې ما سره یو روپیه پیشته دی، ما ته وی چې زما حق دی، تا پورې مال به خپل حق راکړي. په دغه ټایم کې دا عبید الله احرار صاحب دی، په اسناس تیرا خوبی نه، ورته وی چې پرېږده دی فقیرانو نه څه غواړي. ما ته وایه څه چل دی؟ یا کس راته وی چې رجی په ده باندې زما پیسې دي، حق مې پې پورې دي، ادی مال هغه نه راکړي. ما ورته وی چې 100 روپۍ دي پیسې راته، ما د جیب نه هغه پیسې روکاوي، بله مې ورکړي. په دغه ټایم کې علامه جامی صاحب راویښ شو، او دا عبید الله احرار صاحب صاحب کشف و صاحب کرامت سړی، دا جامی صاحب چې ولیده چې دی خو راغی، بیا لاړه، نو ده پسې په خپله باندې اس باندې ناست را روان دی. خو چې څنګه ده دا خوب ولیده او سترګې کلو شوې، په دغه ټایم کې عبید الله احرار صاحب د ده په دې کومه جونګړه مونګړه په هغې رادن نه شو، کور ته راغی، حجرې ته راغی، خو دی د خولو نه ډوب دی، هغه ته هم څه نشي ویلی. نو کله چې دا علامه جامی صاحب راغی او دا عرص یې وکتل، دا مال دولت اسونه او دا عرص، نو دې چې وته، نو په دغه ټایم کې یو کړی په پارسی کې ویلی. هغه کړی په پارسی کې څه ویلی کیا؟ هغه کړی دا نه مردست آن کی دنیا دوست دار ده، نه مردست آن کی دنیا دوست دار ده. هغه سړی نه دی، یعنی الله والا نه دی، چې دنیا سره محبت ساتي او دنیا دوست ساتي. نه مردست آن کی دنیا دوست دار ده. مولا جامی صاحب ته وایي چې لکه مولا صاحب ته چې راځن نه شوې، نو تا یو کړی ویلی وه، اکړی ته بیا ما ته وویا هجي زه هم نشم ویلی. وی نه ته ووایه خیر، دا تا نیمګړی ویلی ده، زه دله برابرو. اکړی ورته وی چې نه مردستان کی دنیا دوست دار. عبید الله احرار صاحب ولې جواب ورکو، وی چې پوره کا کنه، اگر دارت برای دوست دار ده، هغه سړی نه دی چې دنیا دوست لري، خو هغه سړی دی
چې د دوست د پاره صرف د دنیا لري څه د پاره اگر دارت برائے دوست دارت زمون کو دنیا د او مال حال او اسونه دي دستا سو د پاره دي نبی ته نسوک بیعت حضرت انی سے بھی چې اراده د دنیا په سو قسم شو یو اراده د دنیا او یو اراده د دنیا صحابه کرام سره چې کوم مال نو دی پہ اسراف کړی دی په گناہ کې لګولې دی دی کو مال کٹلی دی مال پیدا کردی دی لید دنیا نے دی آن لیل آخرت دی من کم میوری دو دنیا و من کم میوری دو الاخرہ سم صرفکم انہم لیبتلیکم سم صرفکم راز پکر کوئی خواہ سم صرفکم سم ردکم بالحزیمت بیا اللہ اگرزولے تاسو اے صحابے کرام سم صرفکم اگرزولے تاسو رب ذو الجلال عنہم دا دی کفارنا بالحزیمت پشکسر ردکم بالحزیمت تاسو رد کړي واپس کړي چاته شکستا شکست الله پاک ولې در کړلې یبتلیکم د دې د پاره چې الله ازمیختو کې دستاسو ولقد عفا عنکم خام عفتا قصرا عفا عنکم الله عفو کړي دانکم دستاسو نه شان پیغمبریم ثابت شو شان صحابم ثابت شو صحابه کرام رسول الله مبارک للګه غندې صدمه ورکړه پیغمبر خبره اون رسول افسر ته اون رسولا نہ اللہ دوی پسدمہ کے اوپر تکلیف کے مبتلا کیا خونیت خود دوی غلط نو اجتہادی غلطی ویا نہ ددی و جن ددی دل جوید پار اللہ اعلان کی ولقد عفا عنکم خام پتہ کی سرا عفا عنکم اللہ آپ فکڑے دا دستا سنا واللہ ذو فضل علی المؤمنین اللہ خاون د مہربان دے دل مؤمنین پر مؤمنان بان اس تو سیدون ولا تلون علی احد ثم صرفکم بے اللہ تاسو اگر دولے پا شکست سرا دا کافرانونا پا کم وقت کی اس تو سعیدونا یا پا غا وقت کی اس تو سعیدونا کلچ تاسو برا روان بے یو اسعاد دی او یو سعود دی الاسعاد یکونو پی مستوی الارض پا برابر از مکہ دا برابر دی کی برا طرف تروانی دیتا اسعاد دی دیتا سوئے لکھا یا اسعاد ورتویر کی ایو سعود دے و سعود فی الارتفاع سعود پہ ارتفاع کے رازی پہ غر کے روان برا دی تو بیا سعود وی لکی استسعدون ولا تلون علی احد اللہ پاک ورت فرمائی چکل تاسو تختے دلے پہ ہموار از مکہ کے روان میں منڈم والی ولا تلون علی احد مخمن را گردو علی احد الا احد یوکستهم والرسول یدعوکم او رسول علیہ الصلات والسلام یدعوکم بل لیتاسو ما درتو بھی کنا سیوی الی عباد اللہ انا رسول اللہ سراج المنیر لکلی تاسو بل لی فی اخراکم من خلپکم رست دستاسو نا فاثابکم غمم بغم لکی لا تحزنو علی ما فاتکم ولا ما اصوابکم دا زیلے کو نگران دی متوجہ کین فاثابکم نہ اللہ بدل در کل تاسلا پبدل کے تاسلا در کب فجازاکم اللہ دا اصابکم معنی صدا فجازاکم اللہ پبدل کے در کل تاسلا اللہ پاک غم من غم بغم من تو لکے متصلا بغم من چاہ غم متصلو دبل غم سر روح المانی وی متصلا بغم من دو غمون اللہ پاک در باندے را وستل رنبنی غم سشو معالم تنزیل لکلے دی فالغم الاول علم بني غم ما فاتهم من الظفر والغنیمت ما فاتهم آغا چه فوت شده دوینا من الظفر والغنیمت کامیابی فوت شو والغنیمت غنیمت فوت شو دیم غم سشو والغم مستانی ما نالهم من القتل والحزیمت دیم غم آغا چه دوی ترور سید من القتل دا قتلنا ملگری قتل شو شیدان شو والحزیمت او شکس ملو شو نور توجیحات ہم بکی علمو کڑی دی یو دیمہ توجیح کڑی دا الغم الاول ما اصوابهم من القتل والجراحت رنبی غم سو چکم قتل او زخمون دی تورو رسید الوالغم مسانی دیم غم سو ما سمعو ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم قد قتلا دا آواز ووری دی چی رسول اللہ مبارک شہید شو خرازے گولے ورد نا اللہ پا بدل کے در کہ یو غم چا غم متصل دا چا سرا لیکن غمم بغم لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم
اللہ پاک رو رسوتا ستا غم من غم بغم من متصلن بغم من چدا متصل ہو دبل غم سرا لکی لا تحزنو علی ما فاتکم اللہ پاک دا غم دا پاس چدا غم رو رسو دا ددی دا پارا لکی لا تحزنو علی ما فاتکم چی غم جن شیطا سو علی ما فاتکم پا آغا سبانی چی فوت شتا سنا من الغنیمتی دا غنیمتنا تفسیر صفت و تفاصیل لکلی دی او تاسو غم جن شے پا آغا سبانی چی تاسو ترو رسید من الحزیمتی دا شکسنا پا دی لکی لا کیا دو خبری دی بعضی مفسرین ویلی دی چی دا لکی لا تعلق دا دا اثابکم سر دی اشرف التفاسیر کی حضرت تانوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی چی صحابہ کرام نیکان خلقو اوی دا غختل چیر زمون کما غلطی شوی دا رسول اللہ مبارکو فرمائل چی تاسو بدق غنڈین پرے دے او منگ پرے خودا دا پیغمبر دا حکم خلاف ورزی مکڑا نو بس منگ تا چی سرا رسی کی دنیا کی درو رسی کی خوب آخرت کی دے اللہ پاک منگ لداغی سزا نراکے اللہ پاک فرمائل فاثابکم غمن را او رسو تاسو تا بدل کی در کتا سو تا اللہ پاک غمن غم متصلن بغم من چغم متصلو دبل غم سرا اللہ پاک پا دنیا کی دا غم ددے دا پار را او رسو لکی لا تحزنو دا لا او زائد ندے لکی لا تحزنو چتا سو غم جن نشے پا آغا سباندے چتا سو نفوت شو دا مالنو دا غنیمتنا او نه په هغه څه چې تاسو تر ورسېد د هزیمت او د شکست نه تاسو ځان په دنیا کې پاکول غواړئ نو کومه غلطي چې وشوه د هغې په بدل کې دنیا کې مې په تاسو باندې مصیبت نازل کړو. بعد مفسرین وایي چې لکی لا تحزنو د دې تعلق د عفا سره دی ولقد عفا عنکم په تحقیق سره الله عفو کړه تاسو ته د عفو ولې وکړه لکی لا تحزنو علی ما فاتکم دی د دې د پاره وکړه چتا سو غم جن نشے پا آغا سا چتا سو نپات شو د غنیمت نا او پا آغا سا چتا سو ترا رسے دل دے د شکس نا والله خبیر بما تعملون اللہ خبردار دے پا کارونو چتا سو کوے. ثم انزل علیکم من بعد الغم بیارا اولی گان لا پاک پتا سو باندې من بعد الغم پس د غم نا امنتن عمل لر پا جنگ احد کے اللہ پاک پدے صحابو باندې خوب را وست دونم درون خوب پراغے چې د دې صحابو د لاسونو نه به څوک غورځېد توري به ترې غورځېد. ثم انزل علیکم بیا الله را ولېږه په تاسو باندې من بعد الغم پس د دې غم نه امانتن امن لره یو امانه دی او یو امن دی دواړو کې فرق دی. څه فرق دی پکې لکه امانه چا ته ویل کېږي زوال الخوف مع وجود سببه یره لري شي مع وجود سببه خو سبب موجود دی او جہاد ته کې جہاد محل د یری دی زید یری دی او دلته الله پاک د یری لری کړه نو دې ته امانه ویل کېږي سبب موجود دی د یری او یری الله ختم کړه یو امن دی امن چا دی ویل کې زوال الخوف به زوال سببه یرم الله لری کړه سبب د یریم الله پاک لری کړه. امن الله پاک نازل کو نعاسن هغه امن څه شی دی نعاس نعاس تے پرکالے دے یخشا طائفتن منکم چھ پٹول دق نعاس طائفتن یا وڈلا منکم دستا سنا صابونی سے بھئی فالخائف لا ینام چھ کم انسان یریگی نو یریدون کی لا ینام اغل خوب نو ورسی صحابونا اللہ یر ختم کرزا کول خوب برا و طائفتن قد اہمتم انفسهم یظنون باللہ و طائفتن او یا بل ڈلوا اے من کم ظاہرنا چاگا دستا سنوا خوب ظاہر دستا سنوا قد احمد هم انفسهم فغم کیا چولیو اغوی لر انفسهم زانون دا اغوی اغوی سر صرف دخپل زان غم دا اللہ دا نبی دا مسلمانان غم مسرنو یزنون باللہ غیر الحق اغوی گمانون کول باللہ پالنا پاک بانے زنن دا سی گمان غیر الحق جاگا نا حق گمانو زنن جاہلیتی اے دا جاہلیت گمانو اگر دا سشو گمانو لگیا دا جاہلیت گمانو اگر دا جاہلیت گمان سو اگر داو اللہ ینصر محمد صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ و امداد نے کی رسول اللہ مبارک یقولو ندوی وئی یظنو ندوی گمان کی دا بیان دا گمان دے یظنو ندوی یقولو ندوی وئی حل لنا شتری زمان دا پار من الامر دا معاملے دا جنگ نا من شئن سے اختیار دا جنگ چکی نمون لپا کسی اختیار شتری چسو وئی قلت ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان الامر یقینا اختیار کله ټول پټول للہ دا اللہ دا پار دے اگے حقدار طور کی اپ مناسب وقت کی ور کے یخون فی انفسهم ما لا یبدون لک دا دا حل لنا من الامر من شیء وزاحت اللہ پاک دی پٹی پدی خپل زرن کے ما اگر کفر او شک لا یبدون لک چی دوی نخ کار کی لکتا تا اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس شید چی دوی نخ کار کی یقولو ندوی وی لو کان لنا من الامر کچری وی لنا زمون دا پارا من الامر دا امر نمراد مشورہ و تدبیر دی کوی زمون دا پارا یا من الامر دا امر دا مشورے نا شیعون سے اختیار زمون گا مشورے منی لیوی حسنہ سے اختیار زمون پا دی مشورے کی وی ما قتلنا ها هنا نمون بنو وجل شوی ها هنا دلتا یا او زمون گو نمون دل مونگ ورتوی چی پا مدینہ کی پاتشا پاتشا نن پات کی دل فکر امور غی کنا ما قتلنا ها هنا قل لو کنتم تورتو اے نبی علیہ الصلات والسلام لو کنتم کچری تاسو فی بیوتکم پخپل کورن کی لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مزاجہم خام خابرا وتی وی اغا خلق کتب علیہم قدر علیہم چ مقرر کلی شوی دی پاغی بان القتل تا القتل معنی بسکم وجلی کی دل خام خابرا وتی وی اغا خلق چ مقرر کلی شوی دی پاغی بان دی ا وجلی کی دل ست برا وتی وی الى مضاجم زینو د پر وتل خپلتا الى مضاجهم زینو د پر وتل خپلتا ولی بتلی اللہ ما فی صدورکم ولی ما حس ما فی قلوبکم فعل ما فعل اکڑو اللہ پاک آغا سچا اللہ پاک اکڑو لی مسوالیہ دا مسلحتن دا وجنا ولی بتلی اللہ او چی امتحان اکڑو اللہ پاک ما فی صدورکم چی او ازمائی اللہ پاک اغا اخلاص یا اغا نفاق فی صدورکم جستازو پسینو کی اغا ازمائی اللہ پاک ولی محس ما فی قلوبکم و چلری کی اللہ پاک ما اغا وساویس فی قلوبکم جکم استازو پسنو کی وسوسه دا وکو پکور کی پات شیوی من با بچ شیوی اللہ پاک فرمائی کما استاد پر قتل مقدر گرزولی وی نخام خواب دا خپل قتل دا پارت دا کور نروزی تمحیص چاہتا ویلی کی تخلیص شی من ما فیه عیبون تخلیص شی من ما فیه من عیبن پاک اول دیو سیز دی مما دا آغنا چی پا دی سیز کی وی من عیبن چاگا عیب دی واللہ علیمون بذات صدور اللہ عالم دی بذات صدور پا آغا سبانی پی صدوری کم چستاسو پسنو کی دی ان اللذین تولو منکم یوم التق الجمعان ان اللذین تولو یقیناً آخلق تولو منکم چاگوی اگر دے دے منکم دستاسو نا یوم التق الجمعان پا آغورز بانی التق الجمعان چی مخامق شوی الجمعان دو ڈلی جمع محمد و جمع ابی سفیان یو ڈل دا محمد علیہ الصلوۃ والسلام دا او بل ڈل دا ابو سفیان دا انما استزلهم الشیطان یقیناً استزلهم خویولیو دی لرا دی مسلمانان لرا الشیطان شیطان خویولیو بے بعض ما کسبو پا بعض اغا کارونو چی دوی کڑیو اغی طولی کے بے ترک المرکز پا ترک دا مرکز سا مرکز پری خودو نسونا نقصانو شو چی رسول اللہ مبارک ام بیا پری خود متشفی سے وی زمون دی اکابرینو چی دا قول کردے دے چی یو گناہ بل گناہ را کاگی یو حسنہ بل حسنہ زانتا را کاگی دے دی زنہ را غشتے دے دوی نا یو عملو شو غلط یو اجتہادی غلطی ناغی زان پسی بل را کاگل بل را کاگل ان من جزاء الحسنت الحسنتو بعدها بدلہ دنے کیسے دا الحسنتو بعدها اگی پس با اللہ دبل نیک عمل توفیق در کی و ان من جزاء السیئات السیئات بعدها او بدلہ دا بدے السیئات بعدها سشی دا لکیا یو گناہ دیو کڑکا نا نو بیا بسکے بیا با بلکے بیا با بیا بلکے
ولقد اف اللہ عنہم، اللہ قسم خوری وہ دا قسم دا پارا دے، قسم دے خامہ پتہ کسرا اف اللہ وعف کرے دا اللہ پاک عنہم دا صحابہ ہوتا، ان اللہ غفور حلیم، یقیناً اللہ پاک بخون کی دی حلیم او بردبار ذات دی. شرقائد کسی دی ویکف عن ذکر صحابت اللہ بخیر، ویکف بندیز بکول کی گی عن ذکر صحابہ دیا دولد صحابہ نہ اللہ بخیر، مگر کو یادے بخیر سر بے یادے. ابن الحمام شرح کرے دے مسامرے، بشرح د مسامرہ کی وئی اعتقاد اہل سنت، اعتقاد دا اہل سنت سے دے تزکیۃ جمیع صحابہ، پاکوال دے دے تمام صحابہ و ثناء علیہم او تعریف بقی د صحابہ. بشرح مواقف کی لکھ لی دی یجب تعظیم الصحابہ، واجب دی تعظیم کل د صحابہ کلہم د ٹولو، والکف عن القدح فیہم، اوزان برا بندے دا عیبون نہ پدوی کی پدوی کی بہ عیبون نہ رو بس. معارف کو متشفی رحمۃ اللہ علیہ پدم جل صفحہ 213 باندھ دا ٹول وضاحت نکڑی. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا